چې د سحر سترګه ماښام ته رسي د هجر تنده مې مرام ته رسي او زړه مې کلمات چې خاموشي ماته کړي هره خبره ابهام ته رسي. سلامونه خوږو، ستړي مه شئ. امیر بېقرار یم او دا وخت د رادم خیلو ته تور چپر ته راغلی یم، خو یاره داسې شاعر راله په ګوتو راغلی دی که نه چې زه یم هر یو شعر به ستاسو خوښ شي. د نوي دور ډېر ښه شاعر او د ټکو تورو جادوګر او داسې د رومانټیسیزم رنګ دی پکې چې زه ډېر باوري یم او ډېرې دعوې سره ویم چې هر یو شعر به ستاسو د دوی خوښ شي. نو راسره یې واورئ ښه. برکت شاه برکت صاحب له راغلی یم، نو راسره یې واورئ. چې ډېرې مودې نه یارونکي شان خوبونه وینم، ډېرې مودې نه یارونکي شان خوبونه وینم او د وخت په لاسو کې د جبر زنځیرونه وینم، د وخت په لاسو کې د جبر زنځیرونه وینم. ډېر ښه دی، دا بیا ووایه. ډېرې مودې نه یارونکي شان خوبونه وینم او د وخت په لاسو کې د جبر زنځیرونه وینم او په دنګو دنګو برجلونو زلزلې راغلې، په دنګو دنګو برجلونو زلزلې راغلې او په سپینو واورو شنې لوخړې سره ورونه وینم. ډېر ښه دی یار، دواړه شعرونه ډېر ښه شعرونه. مننه لازمان. چې یار به د یار د سره زار شي که نه، یار به د یار د سره زار شي که نه، مین به مینې ته وزګار شي که نه، مین به مینې ته وزګار شي که نه او د نفرتونو په د سپور موسم کې، د نفرتونو په د سپور موسم کې حالات به مینې ته سازګار شي که نه. بیا ووایه، ښه شعر دی. او د نفرتونو په د سپور موسم کې حالات به مینې ته سازګار شي که نه او چې سپین مخونه یې بارودو سوي، چې سپین مخونه یې بارودو سوي او د غیر جونې به سینګار شي که نه، غیره قبیلې لکه مې خال د غیر جونې به سینګار شي که نه. ډېر ښه شعر. او د دې وطن د جلوهلې خاورې، د دې وطن د جلوهلې خاورې ګل به سپړلو ته تیار شي که نه، ګل به سپړلو ته تیار شي که نه او چې اشنا ته په وربل وټومبم، چې اشنا ته په وربل وټومبم او ورک به د ګل د څنګه خار شي که نه، ورک به د ګل د څنګه خار شي که نه او زه دې د سترګو نه ویستلی نشم، زه دې د سترګو نه ویستلی نشم او بل به دې داسې تابعدار شي که نه. ډېر ښه دی برکت صاحب. او د رقیبانو په دې لوی لښکر کې، د رقیبانو په دې لوی لښکر کې او برکت به ستا د مینې یار شي که نه، برکت به ستا د مینې یار شي که نه. چې ای شب پرستو مبارک موشه د زړه د کومې، ای شب پرستو مبارک موشه د زړه د کومې او په دې وطن کې شب افروزه مینان نشته دي، په دې وطن کې شب افروزه مینان نشته دي نو د پښتو لیلا ته ووایي چې سر دې سپین کړي، نو د پښتو لیلا ته ووایي چې سر دې سپین کړي، په دې کوڅو کې د مینې مجنونان نشته دي. نو د پښتو لیلا ته ووایي چې سر دې سپین کړي، نو د پښتو لیلا ته ووایي چې سر دې سپین کړي او په دې کوڅو کې د مینې مجنونان نشته دي. او دا شب ګرځنده د پارتو تڼو ګش کوي خپل، دا شب ګرځنده دی پارتو تڼو ګش کوي، تل ګرځنده چې ګرځي ګاش کوي څوک. اوس د سارنې برجلونو کې سپایان نشته دي، اوس د سارنې برجلونو کې سپایان نشته دي. محفل وران شوې نو یاران درته د کومې راوړم، محفل وران شوې نو یاران درته د کومې راوړم او باغ چې تالا شو نو ګلان درته د کومې راوړم. او زړګیا تا چې وصال باندې نخرې کولې، زړګیا تا چې وصال باندې نخرې کولې او د هجر شپو کې اوس جانان درته د کومې راوړم. زړه خو مې غواړي چې د سرو سره دې وتړمه، زړه خو مې غواړي چې د سرو سره دې وتړمه او چې وس مې نشته نو پېزوان درته د کومې راوړم. ډېر ښه دی. ستا جلوهلې دا نازکې پاڼې نشم لیدی، ستا جلوهلې دا نازکې پاڼې نشم لیدی، د للمې ګله
زه باران درته د کومې راوړم ډېر ښه دی دا راته بیا ووایه ستا جل وهلې دا نازکې پاڼې نشم لیدی ستا جل وهلې دا نازکې پاڼې نشم لیدی او د للمې ګله زه باران درته د کومې راوړم چې درمسال کې دې بوتانو ته محتاج کړم چې درمسال کې دې بوتانو ته محتاج کړم هندوي مینې اوس ایمان درته د کومې راوړم هندوي مینې اوس ایمان درته د کومې راوړم او چې د جانان د بلتانه په کنډه واوړېدلو چې د جانان د بلتانه په کنډه واوړېدلو او برکت اوس د زړه درمان درته د کومې راوړم ډېر ښه دی برکت صاحب برکت اوس د زړه درمان درته د کومې راوړم پښتون د شر غږ ته وګونه نیسي او تل پردي جنگ ته سنگرونه نیسي او د طبيبانو یاري نور نه کړم د طبيبانو یاري نور نه کړم په ما د مینې نه پالونه نیسي ډېر ښه دی دا بیا ووایه طبيبانو د طبيبانو یاري نور نه کړم د طبيبانو یاري نور نه کړم په ما د مینې نه پالونه نیسي پاریس پال پاریس بالکل او بلتون عادت د سرګوزې سره شو پښتون عادت د سرګوزې سره شو او د بل خیرات ته کچکولونه نیسي چې په کوڅه کې مخامخ شي آشنا چې په کوڅه کې مخامخ شي آشنا مخ ته څنګل نیسي لاسونه نیسي د درد مسکن جوړ په بل لوري نشته د درد مسکن جوړ په بل لوري نشته هر وخت د زړه مې پر هرونه نیسي هر وخت د زړه مې پر هرونه نیسي افسوس د ملک په دینه اهل آبادار افسوس د ملک په دینه اهل بادار او تل په هوا کې چې بازونه نیسي ډېر دلمي شعر دا راته بیا ووایه افسوس د ملک په دینه اهل بادار افسوس د ملک په دینه اهل بادار او تل په هوا کې چې بازونه نیسي دا خو د مینې د جنون د برکت دا خو د مینې د جنون برکت دی دا خو د مینې د جنون برکت دی یار ته په لاس کې چې ګلونه نیسي ډېر